د بخون کې خدای پنامه سلام نن یک شنبه د لړم 14مه او د نوامبر 15مه نیټه ده په سر کې د څو مهمو خبرونو لاندیز په شپه کاله باندې عبدالغفار داوی محکوم کېدل په راتلونکي کال کې د ټاکنو د نه ترسره کېدو له امله اندېښنې سباتا د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ د منځګړیتوب لپاره د اندونیزیا د بهرنیو چارو وزیر سفر د پروژو له پلي کوونکو شرکتونو د ترهګرو باج اخیستنه او په سعودي عربستان کې د فساد په تور د یو شمېر چارواکو نیول کېدل زه نورمال رحماني مو د افغانستان او نړۍ خبرونو ته هرکلی کوم عبدالغفار داوی په شپه کاله بند محکوم شو د عدلي او قضایي مرکز استیناف محکمه وایي نوموړی له کابل بانک څخه د ناقانونه پیسو د اخیستو سربیره د سندونو په تصویر او ارینا افغان هوایي شرکت ته په زیان رسولو کې لاس لري په ورته وخت کې د اداري فساد له درنو جرمونو سره د مبارزې استیناف محکمې د لسو پخوانیو حکومتي چارواکو د نیولو حکم هم ورکړی دی د استیناف سرنوالۍ ښکاره ناسته دویم ورځ ته د محکمې د ناستې دوام د عبدالغفار داوی په دوسیې دی ښاغلی داوی د نفتو له اریانا افغان هوایي شرکت سره دوکه او د غراز له کابل بانک څخه په غیر قانوني پور تورن دی د داوی آیل شرکت مشر ادا کوي چې لا د محکمې حکم نه دی صادر سوی خو حکومت د داوی آیل ټول جوړ کړی سوي بنسټونه په وړیا ډول دوو نورو شرکتونو ته سپارلي دي څو په خپله ترې ګټه پورته کړي تاسیسات اول از داوی است 54 میلیون ډالر مصرف کرده 18 میلیون هم سر آریانا است 52 میلیون دلار. وقتی که تو تاسیسات میگیری رئیس به جمهور باز بتی دولته برای شخص رو ندیم په دې منځ کې ښاغلی داوی دا ټکو ته اشاره کوي چې د ده په فکر کولی سي د سزا په کمښت کې ورسره مرسته وکړي ما قرارداد کې ما 100 دلار هم دادیم 920 گرفتیم عد اوسط جناب سارنوال صاحب در صورت دعوای خود 770 دلار گرفته به او اتکا کردیم او از ما اشتباه است ولی ای که دو ماه قبل از مامی قرارداد افغان لوجستیک با مسئولین کابل بانک اینا به 950 دلار آمریکایی قرارداد کردن او هیچ سوال د او رابطه نیست لبلوری د دوسیه سرنوال دغه پړ اسناد راټول کړی او د خاغلی داوی او د نورو حق کسانو د سزا غوښتنه کوي چې لاغه سره کار کړی دی د 8 ماه کې خلاف قرارداد په اساس کدام اصول گرفتن خلاف ماده 502 قانون مدنی ماده 690 قانون مدنی و ماده 609 قانون مدنی ببینید که خلاف از او در مدت 8 ماه رسانی صورت د محکمه نننی ناست هم جنجالی کیږي او د تورن کسان وکیلان او د دوسی سرنوالان یو لبل سره خکیل کیږي بلاخره له دوه ورځو وروسته په عدلي او قضایي مرکز کې د فساد د درنو جرمونو په وړاندې د مبارزې د استیناف سرنوالۍ له لورې ښاغلی داوی په شپږ کاله بند مرستیالي په 15 کاله او اته میاشتې بند او د ترانسپورټ وزارت یو پخوانی چارواکی په دوو کالو شپږو میاشتو بند محکوم سوی دي دوی اړ دي چې څه باندې 1.5 میلیونه ډالر هم بیرته ورکړي محکمه په دې بسنه نه کوي او د حکومت څو پخواني چارواکي او په ځانګړې توګه څو موینان هم د غفار داوی په دوسیه کې ښکیل بولي او د هغوی د عدلي څار غوښتنه کوي خاتکبول زیاری رئیس خدمات تخنیکی سید احمد روشن معین اداری انصاف معین پلان و پالیسی راسخ معین اداری عبدالرشید پروانه زیادین ضیا معین وزارت تجارت محمد نعیم دیندار رئیس بانک ملی عبدالرزاق صمدی معین وزارت مالیه محمد شریف شریفی معین وزارت تجارت کپتان معین خان سرپرست شرکت هوایی آریانا حیات الله دیانی رئیس پیشین پشتنی بانک و سایر افرادی که مانند اوپی در مورد قضای مطروح زیدخلند طبق هدایت ماده 69 قانون اجرات جزایی تحت تعقیب عدلی قرار گیرند لدی وړاندې ابتدای محکمه عبدالغفار داوی او دغه مرستیال په 9 کال او 18 بند محکوم کړی و په دې منځ کې محکمه د ترانسپورت وزارت یو پخوانی چارواکی بیګونه او پیژندو د یاد وزارت څو نور پخوانی چارواکی ل شپږ میاشتو نیولې بیا تر شپږ کالو بند محکوم کړی دي د بلخ په یو شمېر دولتي بنسټونو کې فساد ډېر شوی دی په شمال کې له اداري فساد سره د مبارزې رئیس ښاروالۍ ګمرک پوهنه او د حیرتانو بندر مسؤولین په فساد تورنوي او پر مخنیوي ټینګار کوي بل خوا د بلخ مرستیال ولی هم په یو شمېر دولتي ادارو کې د فساد شتون مري د
دا ناستر اداري فساد سره په مبارزه کې دا علما او دا ونډي تر نام لاندې په مزار شریف کې جوړه شو او موخه لدې ښکارند سره په مبارزه کې دا دیني علما او ونډه بلخ په شمال کې له فساد سره د مبارزې د اداري رئیس وای پاتیر څو میاشتو کې دوی ته له دولتي ادارو څخه د فساد په اړه 50 شکایتونه رسیدلې دي. ما شکایات زیاتر د اواخر کې ما دستاوردیم از معارف، شهرداری، از بعض از ادارات بنادری است که به ما رسیده. در حدود درمی روبی اخیر ما 50 شکایت ثبت کردیم. در روبی اخیر از همه ادارات بوده که شکایت داشتن از بی‌عدالتی، از کمکاری، از سکتگی، از فساد. د بلخ د والی مرستیالان فساد منی او زیاتوی چې دوی له دې ښکارند سره مبارزې ته ژمن دي. دیدیم که سران ولایت امیجا ام از ولایت، ام از شورای ولایتی، ام از قماندانی امنیه. هر سه ما یک نو صحبت کردیم که باید این پدیده را این پدیده شما رو شکن بکنیم. شما علمای کرام روی تانا خدا ببینه، رسولش ببینه، به این مردم کمک کنیم. این نمیشه که دی خدا غلط کنیم که شعرا بتیم، نمیشه دست به دست بتیم، این نکبت پس کنیم از جامعه ما. دنیا سر ما عیب میگه، شرم میکنه، یک دیدار شرم نمیکنه. بلخ دینی علما په بلخ کې له فساد سره پر جدي مبارزه ټینګار کوي. علما او دغه خپل مسؤلیت چې هغه د دوی محدوده ده چې منبر او محراب دی، په دا مسؤلیت دوی همیشه ادا کړی دی او همیشه ادا کوي. همیشه د فساد په مقابله کې خپل آواز ایستلی دی. په بلخ کې د فساد په اړه دا ناسته په داسې حال کې جوړه شوې وه چې تر دې مخکې په شمال کې له فساد سره د مبارزې ادارې دا 50 تن نومونه چې اتلس پکې د بلخ ځایي مسؤلین وو له رسنیو سره شریک کړي وه او ویلي وو چې دوی تر اوسه هم خپل شته نه دي ثبت کړي. افغان حکومت په هیواد کې د نامنیو د کابو کولو لپاره هیڅ کړنلاره نه لري. د مشرانو جرګې یو شمېر غړي وایي په کندوز کې د هوایي عملیاتو له امله ولسي وګړو ته مرژوب لوختې ده. بلخوا د مشرانو جرګې یو شمېر نور غړي د 1396 کال بودجې د نه لګولو له امله سر ټکوي او زیاتوي یو شمېر وزارتخونو تر اوسه خپله نیمایي بودجه هم نه ده لګولې. په هیواد کې د نامنۍ ستونزې د مشرانو جرګې یو شمېر غړي په غوسه کړي دي. د مشرانو جرګې یو شمېر غړي د هیواد شته وضعیت ته اندېښمن دي او له حکومت څخه غواړي څو د نامنیو د مهر کولو لپاره جدي کار وکړي. د جوزان او د فاریاب او سرپل په رابطه مو لکه څنګه چې تشویش شته، تشویش واقعا په ځای ده. مرکزي حکومت باید د عملیاتو لپاره آمادګي ولري او د هغې ځای قدردو نور مرکزي قوتونه باید دښمن په ځپلو کې کارو که این دولت مسخره تا چی وقت به این شکل میشه؟ تا چی وقت به این مردم ما مشکلات ایجاد میکنه؟ سه روز پیشتر یک جنگ بسیار شدید شده که امیال هم جنگ ادامه داره، خانما شهید شده در این جنگ، اطفال شهید شده، جوانا شهید شده. بلخواه ده مشران جرگه یو شمیر غری وای پا کندوز که ده بحرانه و هوایی زواکونو پا عملیاتو که ملکی کسان وجل شویدی او ده کار بشری زد جنایت بولی. 15 نفر شهیدان سوی دی، کوچنان و شزی، ملکی دی، 15 نفر زخمیان دی، دا امریکایانو کړی دی. هیڅ څوک یې غږ نه پورته کوي. همدغسې په سمنګان کې جناب رئیس په ولسوالۍ کې خلک د پښتو په نامه باندې پیسې اخیستي دي، خپلو کورو ته نه پرېږدي، څوک یې پوښتنه نه کوي. چل چل پای نفر یک تعداد از جوانا و افراد ملکی به شهادت رسیده. ما امیدوار هستم که این باری آخرشان بوده باشه در برابر این جنایتشان. بلخواه د مشرانو جرګې یو شمېر غړي وایي نږدې ده چې 1386 مالي کال پای ته ورسیږي، خو تر دې مهاله یو شمېر وزارتخونو خپله نیمایي پراختیایي بودیجه هم نه ده مصرف کړې. بودیجه څومره مصرف شوې ده؟ وزارتخانو خپله بودیجه ډېره کمه مصرف کړې ده، حالانکه په ولایاتو کې ډېره شد ضرورت ده، په هر بخش کې ډېر ضرورت ده، خو بودیجه ډېره کمه مصرف شوې ده. ما مزدور وزیر مالی هم نشم از کس نیم، حداقل به صفت نماینده مردم همین وزیر مالی بیای از سال 95 و 96 به ما بگوید که همین کدام توازن در نظر گرفت و دمو خود ولایت. د مشرانو جرګې غړي حکومتي مسؤلین د افغان امنیتي ځواکونو د سمبالښت او تمویل په برخه کې په بې پروایۍ تورنوي او د دې ترڅنګ د ترهګرو ډلو ډېروالی د بهرنیو هیوادونو پروګرام بولي. په زابل کې د القاعدې، داعش، حقاني شبکې او نورو ترهګرو ډلو جنګیالي ډېر شوي دي. د زابل د ولایتي شورا رئیس وایي له څه مودې راهیسې په یاد ولایت کې ناامني ډېره شوې ده. نوموړی پر امنیتي بنسټونو غږ کوي چې په پولو کې د افغان ځواکونو شمېر ډېر کړي څو د جنګیالیو له راتګ څخه مخنیوی وشي. په زابل کې د اورپکو زیاتوالی څه موده کېږي چې د زابل ولایت په نوبهار، دای چوپان، خاک افغان او ارغنداب ولسوالۍ کې د داعش، القاعدې او قانی شبکې په ګډون د یو شمېر ډلو فعالیتونه پراخ سوي دي. هغه څه چې د زابل د ولایتي شورا د مشر په وینا په یاد ولایت کې نامنی زیاته کړې ده.
کې د زابل په څلور ولسوالیو کې اوس د القاعده داعش د حقانیر شبکه کار کوي. خارجي خلک راغلي دي، دلته ځای پر ځای شوي دي. د زابل په نوبار دی چوپان خاکی افغان او پرغنده ولسوالیو کې د زابل امنیتي چارواکي هم په یاد ولایت کې د ګواښونو شتون مني، خو له کمښت څخه یې ډاډ ورکوي. په زابل کې میشت وسله وال او د ګواښونو په امنیت پوره کنټرول لري. څو ورځې مخکې د میزان په ولسوالۍ کې مخالفینو غوښتل چې زموږ په امنیتي پوستو باندې برید وکړي، چې زموږ د میشت ځواکونو کلک غبرګون سره مخامخ شول. خو د زابل دولتي ځواکونه د یادو اندېښنو د پای په اړه داسې وایي: توانستیم الحمدلله خوشبختانه دشمن از بین ببریم، سلایش او ماینایش کلش خونسا کردیم. خلکو ته ډاډ ورکو چې موږ هم همیشه د شپې لخوانه هم عملیات لرو، د ورځې لخوانه هم عملیات لرو، او په هر عملیات کې انشاءالله د الله په هیله ام دستاورد لرو، ام دښمن ته صدمه او ټکان ورکو. زابل د واد په لویدیځ کې له پاکستان سره پروت سرحدي ولایت دی. افغان امنیتي چارواکو په وار وار ادا کړي چې ورپکې د پاکستان له خاورې افغانستان ته راځي، هغه څه چې پاکستان رد کړي دي. د سرحدي او امن نظم ځواکونو قومانداني له کورنیو چارو وزارت څخه دفاع وزارت لیږدول کیږي. نن د کورنیو چارو او د ملي دفاع وزارت ترمنځ د دغو ځواکونو د لیک سند لاسلیک شو. ټاکل شوی د روان کال د مرغومي میاشتې تر لسمې نیټې پورې د دغو ځواکونو د لیک بهیر په بشپړ ډول پای ته ورسیږي. ملي دفاع وزارت د دې پریکړې لامل د هیواد له پوځي ځواکونو غوره ملاتړ بولي. ظاهرا هڅه کیږي چې د کورنۍ چارو وزارت له اوږو څخه د جګړې بار کم سي. د ولسمشر د لارښوونې پر بنسټ ښاروالۍ ته د کابل ټرافیکو د چوپړتیا ولسپارل کېدو وروسته نن له کورنۍ چارو وزارت څخه د سرحدي او امن نظم د ځواکونو د قمندانۍ د لیک مسؤلیت هم له ملي دفاع وزارت سره لاسلیک سو. د ملي دفاع وزارت مسؤلین د دې پریکړې په اړه داسې وایي: قمندانیت مشترک عملیاتي د سطح وزارت دفاع ساخته میشه که ای تمام قوتهای محاربه و شاملش میشه که عملیات های محاربوی را، عملیات های تصفیهوی را و همچنان حفظ مناطق بعد از تصفیه به دوش میکشد. روی از این منظور که تصمیم گرفته شد که تا قوات های محاربوی که قوات محاربوی جنگی دارند، در این قمندانیت ملی مشترک ملی باید کلش تنظیم شوند و از یک دست جنگ از یک دست باید اداره شد. د نن ورځې هوکړه د سرحدي او د امن نظم د پولیسو د قمندانۍ د لیک لپاره لومړی ګام دی، او د جدي تر لسمې نیټې پورې به په بشپړ ډول دا مسؤلیت ملي دفاع وزارت ته وسپارل سي. په تاریخ دای جدي به اساس حکم محترم رئیس جمهور جمهوری افغانستان به اسلام مراسم نهایی از اینا که همو انتقال علم مبارک از وزارت داخله به وزارت دفاع است و یک مراسم خاص و شاندار صورت خواهد گرفت. دا پریکړه په داسې حال کې ترسره کیږي چې یو میاشت کیږي څو د واد له ملي پولیسو مسؤلیتونه کم سي، او پولیس وکولی سي خپل اصلي ونډه چې د قانون او د امن نظم ټینګښت دی ترسره کړي، هغه کار چې په واد کې د جګړو پراختیا ته په کتو سره ستونزمن ښکاري. د اندونیزیا د بهرنیو چارو وزیر سبا ته کابل ته راځي. د بهرنیو چارو وزارت مسؤلین زیاتوي کابل ته د نوموړي د سفر موخه د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ منځګړیتوب بلل شوی دی. کابل ته د انډونیزیا د بهرنی چارو د وزیر سفر کیدای سي د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ د سولې د خبرو د منځګړیتوب لپاره وي. په دې ورځو کې انډونیزیا دې ته لیوالتیا ښودلې چې په خپل هیواد کې د طالبانو لپاره د دفتر کوربه اوسي، او هڅه کوي څو د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ د منځګړیتوب رول ولوبوي. قرار است وزیر امور خارجه جمهوری انډونیزیا فردا کابل بیایا و روی موارد همچون گفتگوهای سول، توانمندسازی بانوان گفتگو صورت بگیرد. اټکل کیږي چې په دې لیدنه کې به د افغانستان د بهرنی چارو وزیر له خپل انډونیزیایي سیال سره د ترهګرو د اصلي سرچینو او د غراس له پولې اخوا د ترهګرو د تمرینی ځایونو په اړه خبرې اترې وکړي. قرار است وزیر امور خارجه جمهوری اسلامی افغانستان در مورد منابع اصلی تمویل طالبان تروریسم و میدانهای تمرینی حراس افغانی و حملات انتحاری با جانب جمهوری اندونیزیا گفتگو بکنن. خو سیاسی شنون که پا دی باور دی تر حقی چه پر پاکستان جدی فشارون و نلگول سی نوحید سوات لافغانستان سر د سولی پا بهیر که مرستن نسی کولی. هر همسایه ما میگن که ما خواهان صلح در افغانستان هستیم، ولی صلح ما نمیبینیم. از او خاطر است که باید امرای پاکستان بلخصوص شورای امنیت
در مورد پاکستان باید یک اقدام جدی بکنه تا که پاکستان همکاری کنه به خاطر آوردن صلح در افغانستان. څو کاله کېږي چې افغان حکومت د دولت له وسلوالو مخالفینو سره د سولې د خبرو د ترسره کېدو په موخه د هر هېواد دروازه ورټکوي، خو تر اوسه هېڅ هېواد نه دی توانېدلی چې د ډوبېدو په حال کې د دې هېواد د سولې دا بیړۍ وژغوري. د امریکې د ملي امنیت شورا سلاحکار په پام کې لري چې د افغانستان او پاکستان لپاره د یاد هېواد ځانګړې استازولي پرانیزي او هغه له بهرنیو چارو وزارت څخه سپینې ماڼۍ ته ولېږدوي. امریکایي پولیټیکو ورځپاڼې د دې کړنې موخه یې پر افغانستان او پاکستان د امریکې ډېره واکمني بللې ده. ویل کېږي شونې د امریکا د سپینې ماڼۍ تر اغېز لاندې د افغانستان او پاکستان لپاره د خپل استازي دفتر بیا پرانیزي. وروسته تر دې چې دا دفتر د بهرنیو چارو وزیر او د ټرمپ سلاحکار لغوه کړ، اوس ویل کېږي شونې د دفتر پرانیستل شي. د امریکې د بهرنیو چارو وزارت یو پخواني مسؤول د نوم نه ښودلو په شرط ویلي دي چې د ملي امنیت شورا سلاحکار دې غوښتنې ته ځینو شین څراغ ښودلی دی او د فعالیت په صورت کې به له بهرنیو چارو وزارت څخه سپینې ماڼۍ ته ولېږدول شي. د امریکا د ملي امنیت شورا سلاحکار مک ماستر د افغانستان په اړه د بهرنی چارو وزارت له رول څخه ناخوښه ده او له همدې امله غواړي چې د افغانستان لپاره د امریکا د ځانګړي استازي دفتر بیا فعال کړي. د راپورونو له مخې زلمی خلیلزاد داګلاس لوچ د بوش دستیار وو په ناټو کې د امریکې پخوانی سفیر و، امریکایي میلیاردر او د ډایناکور په امنیتي کمپنۍ مسؤول سټیفن فینبرګ د دې څوکۍ لپاره احتمالي نماندان دي. که دا تصمیم ونیول سي او استازي وټاکل سي، دا به د دې ښوونه وکړي چې مک ماستر غواړي د افغانستان په اړه کړنلاره په مستقیم ډول مدیریت کړي. د ولسي جرګې ځینې غړي وایي د امریکا له لورې د هر ډول دفتر جوړول به ستونزه حل نه کړي، خو دا کار هغه وخت ګټور دی چې دوی د پاکستان د ناسمو سیاستونو مخه په جدي ډول ونیسي. یک پلان پالیسی بسیار مشخص نیاز است که امریکا در قسمت مبارزه با تروریسم، مبارزه با دهشت افغان و همچنین حامیان تروریست ها داشته باشه که همانا پاکستان است. ما میبینیم همیشه فراز نشیب بوده در بخش سیاست و پالیسی امریکا نسبت به پاکستان. خلا دې سره سره د امریکې د کړنلار له ایران سره سم د ترهګرو پر ځپلو ټینګار ډیر شوی او ویل کېږي ترهګر به له افغانستان څخه د باندې په نښه شي، خو بل لوري ته د امریکا د ولسمشر نږدې کسان د سوله ییزې لارې د لټولو په لړ کې د افغانستان د ستونزو پر حل هم ټینګار کوي. د حکومت لخوا د واتس اپ او ټلګرام ټولنیزو شبکو تړل کیدل د قانون پر خلاف دی او هغه کس چې د غمرې ورکړې باید لوی څارنوالۍ ته ور وپیژندل شي. د افغانستان له آزادو رسنیو د ملاتړ ادارې مسؤلین وایي د دغو شبکو د هغو کارونکو حسابونه تړل شوي چې پر حکومت یې نیوکه کوله او دغه کړنه د بیان ازادۍ پر خلاف بولي. د لنډ وخت لپاره د واتس اپ او ټلګرام بندیدل د ټولنیزو پاڼو او د رسنیو له حقوقو د دفاع ادارو له نیوکې سره مخ شوي دي. نه اداره وایي چې دا کار د اساسي قانون پر خلاف دی او ټینګار کوي چې د مخابراتي خدماتو د تنظیم ادارې مرستیال نقیب الله سیلاب باید څارنوالۍ ته معرفي شي. خواست ما به عنوان نماینده خبرنگارا به عنوان نماینده دفتر نی از دادستانی از څارنوالۍ افغانستان است که حداقل اگر به خاطر هیچی نه، به خاطر که قانون اساسی افغانستان با بسم الله الرحمن الرحیم شروع شده، حداقل به می خاطرم یک بار آقای سیلاب بخواین و بگوین چرا می کار کرده. خلوتگر زیاتوی چې په نوې څېړنه کې چې د دوی له لورې شوې ثابته شوې چې د 2% نیوکه کوونکو برالانو د واتس اپ او ټلګرام حسابونه حکومت تړلی دي. متاسفانه قسمی که ما دیدیم برنامه ریزی اساسی در مورد بسته شدن تعدادی از حساب های تلگرام و واتساپ از تعدادی از خبرنگاران منتقد واقعا از طرف دولت صورت گرفته. ما با 130 خبرنگار در 5 ولایت صحبت کردیم. خو مخابرات و وزارت لدی کار څخه موخه څارنه او د دې پیغام لګدون کو وشلو د فنی ستونزو حل بولی. د زینو تخنیکی ستونزو لامل او د دې لپاره چې د واتساپ او ټلګرام دواړو اپلیکیشنونو نظارت او کنټرول بهتر شي، د مخابرات وزارت په دې لیدا چې د لنډ وخت لپاره د دغو دواړو اپلیکیشنونو خدمات وځنډوي. بلخانه اداره په غزنی کې له رسنیو د طالبانو باجګیری د اندېښنې وړ بولي او په دې برخه کې د حکومت د جدي پاملرنې غوښتنه کوي. رسنه د غزنی هر روز از روز پیشش بیشتر زیر فشار طالبا است. طالبا میخواین که اصطلاحا موش میگن یا هر چی یا مالیه از رسانه ها بگیرن و به مقاصد تروریستیشان استفاده بکنن. نه اداره وای چې حکومت به د دوو مسنجرونو په تړلو سره د بیان د ازادۍ د سانسور لپاره زمینه مساعده کړي.
اقتصادی خبرونه تر لگزند روسته. اوز هم تو اقتصادی خبرونه. ده هواد پنام نسیمو که ده پراختهی پروژو پلیکون که شرکتونه تراغر و دلو تا باج برکبی. دیوشمیر شرکتونو مسئولین وای زین وقت وصلوال او زوروا که ده پروژو ده پلیکی دو پر محال لدوی چخا پزورا پیسی اخلی. خو افغان حکومت دوی تا ده اوخت زیان ده نورکل سر بیره لحقوی پروژه هم بیرت اخلی. د پروژو د پلیکېدو په وخت کې د شرکتونو له مسؤلینو څخه د وسلوالو مخالفینو او یو شمېر سیمه ییزو زورواکو لخوا باج اخیستنه د پروژو د ځنډېدو او د تړونونو د لغوه کېدو لامل کېږي. د یو شرکت مسؤول وایي څو ځلې د هېواد په لرو پرتو او ناامنو سیمو کې د پروژو د پلیکېدو پر مهال اړ کړی شوي دي چې له شته پروژو څخه وسلوالو مخالفینو او سیمه ییزو زورواکو ته پیسې ورکړي. دغه مسؤلین په دې برخه کې د حکومتي مسؤلینو څخه شکایت لري. در ولایتای نامن کې طالبان فیصدی میخواهند پول. تا وقتی که فیصدی برش نتی اجازه کار وارد نمیده و هیچ باشه 5% 10% هرچی باشه. د کلیو د بیارغونې او پراختیا وزارت مسؤلین وایي د شرکتونو مسؤلین باید د پروژو د تړون د لاسلیک پر مهال خپلې ستونزې په پام کې ونیسي. له دې پرته دغه اداره د شوي تړون د مادو ترسره کېدو مسؤوله ده. زمانی که یک شرکت اگر مشکل ایجاد بکنه یا ای که خدای نخواسته به کسی باج بده، طبعا او روی کیفیت پروژه تاثیر میگذاره. بنابراین وزارت ایو انکشاف دهات با توجه به شرایط قرارداد پروژه ها را با کیفیت در زمان مشخص در زمان معین و به اساس معیارها میخواهد. له دې ټولو سره سره وړاندې له دې د ولسي جرګې یو شمېر غړو ویلي وو چې له شرکتونو څخه باج اخیستنه د دې لامل شوې څو پروژې بې کیفیته پلی شي او هغوی له حکومت څخه غوښتنه کوي څو شته ستونزې ته رسیدګي وکړي. په راتلونکي ژمي کې به د هېواد د شپږو سترو ښارونو ماستر پلان بشپړ شي. د ښار جوړونې وزارت چارواکي وایي د هېواد ښارونه د پراختیا په حال کې دي او ډېر ژر به د مهمو ښارونو ماستر پلان بشپړ او د تصویب لپاره به کابینې ته واستول شي. د کابل ښاروالۍ په خبره په تېرو 16 کلونو کې 80% کابل ښار په خپل سري ډول پراخ شوی. همداسې دا هېواد ټول ښارونه هم 2/3 برخه په خپل سري ډول سره جوړ شوي چې دې کار ښاري خدمات له ستونزو سره مخ کړي دي. د ښار جوړونې وزارت هم دا خبره مني او وایي د ماستر پلان له جوړېدو سره سمې د خپل سرو کارونو مخه نیولې او خپل سري سیمې به هم سمې کړي. شهرهای بزرګ افغانستان تحت کار داریم که متاسفانه د طولی 50 سال تا 60 سال این ماستر پلان ها دارم و حالت های قبلی خود مانده بود. قسمی که من خدمت شما عرض کردم شهرهای ما رشد کرده. نوموړی زیاتوي چې دا پولي علم او خوست ښاري ماستر پلان بشپړ شوی دی او په روان ژمي کې به دا شپږو لویو ښارونو ماستر پلان هم بشپړ شي. انشاءالله ماستر پلان شهر بامیان، هرات و قندهار ایام تکمیل شده. ایران به مو نوبت در شورای عالی توسعه شهری پیشکش میکنیم، بعدا به منظوری میبریم به کابینه و ماستر پلان مزار شریف و جلال آباد هم انشاءالله در ظرف چند ماه آینده ای تکمیل خواهد شد. دا په داسې حال کې ده چې اوس لوی ښارونه د اوبو او روغتیایي خدماتو له سخت کمک سره مخ دي، ځکه د خپل سرو ژورو څاو کیندنې د ځمکې لاندې اوبه کمې کړي دي او هیله دا ده چې د ښاري ماستر پلان له ودې سره سم به پاکې اوبه هم خلکو ته برابرې شي. نړیوال خبرونه هم لرو خو تر هغه مخکې اوس هم تو نړیوال خبرونه. په سعودي عربستان کې له فساد سره د مبارزې کمیټې چې خپل کار یې نوی پیل کړی د یاد هېواد په لسګونه دولتي چارواکي نیولي دي. د راپورونو له مخې یادې کمیټې 11 شهزادګان، 4 د اوسني حکومت او په لسګونه پخواني وزیران نیولي دي. راپورونه کاږي چې دا کسان د محمد بن سلمان په امر نیول شوي دي. د امریکې ولسمشر په ایران تور پورې کړی چې پر سعودي عربستان یې توغندیز ګزار کړی. د راپورونو له مخې ولسمشر ټرمپ په جاپان کې ویلي چې د نوموړي په باور یمن څخه پر سعودي عربستان توغندیز برید د ایران کار دی. ټرمپ زیاتوي دغه توغندی په سعودي عربستان کې د امریکې لخوا د توغندیز ضد سیستم پر مټ له منځه تللی دی.
د بلجیم لوی څارنوالۍ په ډاګه کړی چې د یاد هېواد قضایه قوه د اسپانیې د کاتونیا د سیمه ییز مشر د نیولو فرمان څېړي. د راپورونو له مخې د کاتونیا سیمه ییز مشر څو ورځې وړاندې بلجیم ته سفر وکړ او تېره ورځ په اسپانیې کې محکمې ته د ټول پوښتنې پر مهال له دولتي امکاناتو د نوموړي لخوا د ناسمې ګټه اخیستنې له امله د نیولو حکم یې ورکړ. ملګرو ملتونو په ډاکړی چې د روان کال له جنوري میاشتې تر سپتمبر پورې د یاد سازمان د کارکوونکو پر ضد د جنسي تور یو دیرش دوسیې ثبت شوي دي. د یاد سازمان د چارواکو په خبره تر اوسه ټول دغه تورونه نه دي څېړل شوي او دوسیې د څېړنې په لومړي پړاو کې دي. اوس هم د هوا په اړه کلیز معلومات. د نن شپې خبری ټولګه هم دومره وه. خاده او بریلی اوسئ.